چې اوس د دنیا په کار او زیار کې یم لبه د مرغه په روزګار کې یم چې سپوږمۍ لاړه مونږ ترې کډه راوړه کلي کې نه یم په ښار کې یم او اوبه په وچې ولو هم راغلي زه خو لا اوس هم انتظار کې یم او لکه یکه لوبه په بله وړمه او تا غورځولی په بازار کې یم که در نصیب نه شومه ښه بدبختي یوه دانه په ټوله نار کې یم اوس در نه ځمه کیسه بیا پاتې شوه راته نارې وهي تلوار کې یم لیوال دې ښه شان له خدایه غواړي لیوال دې ښه شان کتار کې یم چې د ژوندون په تقاضو کې قسمه قسمه حادثو کې سړی یو دوه کې حیران شي دې دنیا ته په راتلو کې نه په پته باندې پوه شو نه په ګټه باندې پوه شو چې خواږه ځان سره یوسو که تراخه ځان سره یوسو چې سړی چېرته لاړ شو څه ناسه ځان سره یوسو رب راواستئ مونږ سله مونږ څه ځان سره یوسو رب راواستئ مونږ سله او مونږ څه ځان سره یوسو چې فکر وکړم ځان ته ډېر خفه شم تاوان ته ټولې ځمکې ټول اسمان ته ملامته ټول جهان ته چې په کار و لوی سبحان نه ماته وشي انسان چې په کار و لوی سبحان ته ما نه وشو یو انسان ته غلامي که فقیري وه که هر څومره عاجزي وه ما نه شوې ښه صحیح وه که هر څومره غلطي وه که هر څومره لاس په نام و ما ته پته و ناکام که هر څومره لاس په نام و ما ته پته و ناکام وم زه ولاړ لاس په تندي وم زه محتاج د یو سړي وم زه محتاج د یو سړي وم زه به ووایم چې د خپل ښایست او د خپل نوم په خیال مغروره جانان زما د زړه د کتاب پاڼه پاڼه ولوستله خو چې خپل نوم او خپل ښایست یې پکې ونموندو ما ته مسکۍ شویل جدا کتاب دی بل لیکلی زما د مینې پکې بالکل تذکیره نشته دی په دې کتاب کې خو زما اړو نامه نشته دی ما چې به مخکې کله ستا د زړه کتاب لوستلو پر هر یو لفظ کې به مې نوم او خپل ښایست لیدلو خو زه چې ګورم دا کتاب راته بدل ښکارېږي زما د نوم په ځای اوس نوم پکې د بل ښکارېږي یا دې زما په حسن ښکاري څه ګمان راغلی یا دې د زړه کور ته څوک بل چېرته جانان راغلی تا خو به وې چې هر کتاب به ستا په نوم لیکمه د ښایستونو صفتونه به دې هم لیکمه خو دې کتاب کې مې څنګه نوم نشته حیران دې کړمه ما له جواب راکړه او تره پریشان دې کړمه تا خو دا ټول کتاب د بل چا په نامه لیکلی زما د مینې حق دې بل بنده له څنګه ورکړی په خاموشۍ باندې خلاصېږي نه جواب غواړم زما په نوم لیکلی ستا نه ستا کتاب غواړم هغه کتاب څه شو زما د عشق داستانو پکې زما د نوم او د ښایست پوره بیانو پکې پوره شیبه پس ورته غلی شان ګویا شوم زه هغه کتاب څه شو په دې ورته لګیا شوم زه ما وې ته څه وه چې زما د نوم کتاب څه شولو ستا د ښایست د تعریفونو هغه خواب څه شولو ما وې هغه وخت درنه تېر دی اوس ارمان مه کوه د زړه کتاب کې مې د خپل نومیز ګمان مه کوه او خو زه په تا مین وم ما ګل ګڼلې په خپل کتاب کې د ستایلو مې قابل ګڼلې خو ما د خپله ځانه ګران مې خو تا نه پېژندم زما د زړه د کلي خان مې خو تا نه پېژندم په هر غزل کې به مې ستا د حسن باز کولو ورپکې ستا د نامې ذکر به مې خاص کولو شک پکې نشته ستا په نوم کتاب لیکلی مې و ستا محبت او ستا ښایست پکې ستایلی مې و خو څه موده خو شو هغه کتاب سېزلی مې دی په زړه مې ستا د مینې اور بل وجلی مې دی ګرانه په دې کتاب کې ستا بالکل نامه نشته دی په ما خو ستا د ستایلو څه قرضه نشته دی هغه پخوا و هغه پور درله خلاص کړی مې دی د مینتوب په وخت کې نوم درله ستایلی مې دی اوس مې اشنا ستا د ستایلو سره کار نشته دی ځکه چې ستا په محبت زما اعتبار نشته دی د جدایۍ په اور دی زه ګوره سېزلی یم تا خو خپل وس کړی دی زه خو تا وجلی یم خو ما د هر قسمه حالات مقابله کړې ده وخوره قسم چې چېرته تا ته مې ګیله کړې ده ستا خو دا خیالو بې له ما د ده ګزران نه کېږي څنګه چې فصل بې بارانه په ښه شان نه کېږي خو ګرانه زه خپلې پښتو دومره سخت کړی یم چې ستا د مینې نه یې بالکل منکر کړی یم د زړه په کور کې مې نور ستا د ناستې ځای نشته دی یوه لمحه مې ستا یارۍ ته نور سمې نشته دی او څنګه په اعتبار کې د ټک راکه تور خامار وختې ما خو د یار په شان ګڼلې تا غیار وختې نو هغه ستایل او یادول بس دی یو خوب وګڼه هغه زما د فکر
خیال او لیونتوب وګڼه څنګه چې ستا په نوم کتاب خو سېزلی مې دی دغسې دا کتاب په خپل جنون لیکلی مې دی که ګورې وی ګوره او که نه یې ګورې دا ستا خوښه ده خو زه چې څه لیکمه ګرانه دا زما خوښه ده زه د خپل زړه د کلي خان یم غلام نه یم تا ته به ټول عمر ولاړ زه لاس په نام نه یم په سوال منت باندې کوسترګې زندګي نه کومه یوه لمحه نور ستا د حسن بندګي نه کومه ته د خپل خیال او خپل قلم پوره اختیار لرمه د یاره نه یم ګورې ستا نه ښکلی یار لرمه ستا که دا خیال و چې به دی ما له پښپو پرېوځي یا د ده اوښکې به زما په دروازو پرېوځي دغه ارمان به د چرې چرې پوره نه کړم او تا ته کوسترګې به یو اوښکه پوښتنه نه کړمه ځکه چې ما د پښتنې خاورې سینه رودې ده پلار مې پښتون وګورې مور مې پښتنه رودې ده او تر او تر به یم خو ژوند د پښتنو سره کوم او زه ستا نه ډېره مینه ګرانه د پښتو سره کوم یو دغه څو شعرونه نور هم چې څه خو ستا د زړه ازار دی او خیري دي څه مې ښکلې د قسمت کرښې کږېږي یو خفګان دوه ته مې وار نه خطا کېږي خو د غم د پاسه غم دی حادثېږي او ستا د سترګو نه چې ستا په مخ بهېدلې هغه اوښکې مې د زړه په سر پرتې دي او دغه څو شعرونه نور هم چې زما په غم به خپلې اوښکې سسوي او که نه زما په غم به خپلې اوښکې سسوي او که نه په ما مین یاران چې ما به یادوي او که نه اوس خو زما نه په محفل کې ګیر چاپېره ناستې د مرګ نه پس به مې بیا قبر له راځي او که نه مړه تا دې خدای مړ کړي موږ به دومره ځلې درکړي ډېر ژوند درکړي ستا خو مې په جنازې راتلو یقین نه راځي خدای دې له ډېر ژوند درکړي یاره زموږ د سر بولې اوس خو زما نه په محفل کې ګیر چاپېره ناستې د مرګ نه پس به مې بیا قبر له راځي او که نه او دغه یقین مې هم په خپل سپېره نصیب نه راځي چې سپین کفن به په ما خوار سو غوړوي او که نه او چې مخیرات خو ضروري نه ده بېوسه به وي د تشې خولې دعا به ماته څوک کوي او که نه ما خو په ژوند کې چېرته کار د ثواب کړی نه د ډېر ګناهګار یم چې خدای به مې بخي او که نه او هغه اوتر چې ما ژوندی په هر غزل کې ستایي د مرګ نه پس به مې زما په نوم به پس له مرګه څه لیکي او که نه مننه او ځکه هر څو ډک د کمالو زه چا څه پېژندم ځکه هر څو ډک د کمالو زه چا څه پېژندم د آینې شاته دیوالو زه چا څه پېژندم او په زړه که هر څو مالامالو زه چا څه پېژندم په زړه که هر څو مالامالو زه چا څه پېژندم ځکه چې جیب باندې کنګالو زه چا څه پېژندم او د تهمتونو د اوربل د لاندې شوی ومه د کونډې مور د تندي خالو زه چا څه پېژندم د تهمتونو د اوربل د لاندې شوی ومه د کونډې مور د تندي خالو زه چا څه پېژندم او څو شعرونو درمان صاحب چې دا سویلو ډکې سلګۍ دي دا به څه چل کېږي دا سویلو ډکې سلګۍ دي دا به څه چل کېږي اوښکې مې تلې تر جولې دي دا به څه چل کېږي او وریځې راغلې او لالې مې له کوڅې ووته دا علامې خو د ګلې دي دا به څه چل کېږي او پښتون طبیعت مې د غلام د نوم نه کرکه کوي جامې مې غاړه کې پردې دي دا به څه چل کېږي پښتون طبیعت مې د غلام د نوم نه کرکه کوي جامې مې غاړه کې پردې دي دا به څه چل کېږي ما یې پخوا کې څو کسان تبر په لاس ولیدل دغه چینار کې خو مرغۍ دي دا به څه چل کېږي ما یې پخوا کې څو کسان تبر په لاس ولیدل دغه چینار کې خو مرغۍ دي دا به څه چل کېږي ما نه خندا غواړي ضمیر مې خاموشي نه مني عاجزه شونډې مې پولې دي دا به څه چل کېږي او مننه بېکاره خلکو ته د کار خبرې نه کوم بېکاره خلکو ته د کار خبرې نه کوم د خلکو مخکې مې د یار خبرې نه کوم او بیا مې بچي وایي چې مونږ له ته سره وړه که نه ځکه په کور کې د بازار خبرې نه کوم او دغه اخري شعرونه چې راخوره دې په تندي د بنیتۍ نښه ده دا خو بېخي جانانه ستا د بېروحۍ نښه ده په دې کوټه کې چا د خپل ژوند خاتمه کړې ده میز غورځېدلې د پکي ته د رسۍ نښه ده په دې کوټه کې چا د خپل ژوند خاتمه کړې ده
میز غورځېدلې دي پکې ته د رسۍ نښه ده دا چې سرونه خرڅوي او پې بنګلې جوړوي دا آبادي د دوی د غټې بربادۍ نښه ده د محبت په ګناه مړ یم ثبوت یې دا دی لاس کې مې ګل دی په تندي مې د ګولۍ نښه ده په دې زړو زنګ شوو اوسپنو ما مه یروه دا زنځیرونه خو زما د ازادۍ نښه ده او مورې قربان دې شمه زه دې باچا کړی یم ستا دعاګانې د عاجز د کامیابۍ نښه ده ډېره مننه درمان ډېر عاجزه ډېره مننه او تر ستا هم مننه لیواله ستا هم مننه لیاقت بھائی ستاسو هم مننه چې رالی او ستاسو هم ډېره مننه چې موږ سره تر دې دمه پورې ناست یې او موږ برداشت کوئ اجازت غواړو